وقتاً فوقتاً عزت مندو دا وبا رو خورشوا او انگریزی ممالک سوچو چې مسلمانان کمی طریقی سرمنگ بے حیا کولی شو نو د خزو فتنہ او د بے حیائی فتنہ په خوگو خوگو نمونو او ترسکونو نمونو سر ارادن نکڑلا چې منگ د خز حفاظت کو خزی لترقی ورکو او وومن پروٹیکشن او د خزو د پار حفاظتی اداری جوڑے کڑلی او اگی کی شکمی خزی کار کئی اگی خپل حیا سر ستعلق نشتا او اگی کی اکثر داسی خزی دی چی اگوی طلاق شده خزی دی او اگوی د خاوندانو نا د بد اخلاقی د وجی نبیلی شی بی او اگوی آ خاندانونو نا دا اگوی دا زبان درازی دا وجی نا او دا اگوی دا نور و مختلف و غلط و صفات و دا وجی نا دا معاشری نا ویستلی شی بی خزی دی او اگوی تا دا خبرم عبرت نا دا گرزی دلی او خپل زان ٹک کولو پزے باندھی الٹا دا سڑو خلاف او اسلامی معاشرے خلاف دا علماء خلاف دا قرآن او حدیث خلاف اس اگوی مارے کی گئی او زمن پمل کے ہم پہ اسلام آباد یا پدغ علاقوں کی دا خزو ید یو ملین مارچ دا انعقاد باقاعدہ خزو یو دعویٰ کرے دا چمنگ بکو او پاغی کی خزو مختلف و مخکم مختلف و خزی راجم شوی مختلف بینرونی اوچت کریو پاغی کی دٹول نلوی خبر اغوی چی کول اغداوا میرا جسم میری مرضی زما بدن زما مرضی زما خواہش زما مرضی او پاغی کی مختلف بینر او ماتا بطلاق اغستلو باندی فخر دے دا جملے زپدی فخر کوم چیز طلاقیم او دغرنگی دا سڑو خلاف مختلف نازیبا جملے او علنکی سڑے ددی پلارم دے سڑے ددی رورم دے سڑے ددی نہ پیدا معشوم ہم انسان دے سڑے دے الگ دے مرد دے ددی ٹول و خبر و پروان نہ کول او دا سڑو خلاف جملے او ارت کے ناستل او ویل زدا سے کینم زما بسوک سو کی نو دا ٹولی جملی دی عزت مندو او بازو سڑو تی دا سپو پٹی اچولی دی او پلاس کی نیولی دی دا ٹول خبر عزت مندو دوی کڑی دی او دا دوی مخ کے ارادہ دا سڑو لو دینی طبقو لو منگ لبدی بانی سکول پکار دی سی ریاکشن پکار دی سر دی عمل پکار دی قمقل انسان چی اوکار کئی او خیار انسان بے منی کئی کہ او خیار انسان ہی نمنی کئی نو دا قمقل بدوم را قمقل توب او کی چی دا آغا پا قمقل توب پا سیلاب کی با او خیارانم لاؤشی او دوی تا بیم نقصان را رسی یو معشوم کور کی تیلے بلی نو پلار منی کئی نو خیار خزوی خوشحالی گی وی او دالک اوہا چی منی شی او قمقل خزو سوی وی زما بچے دے سور تمو آیا لو بے کئی اگا تیلے بل کی ٹول کور چکم دے اس وزی نو دا دیو جینا عزت مندو اللہ رب العزت دا دنیا مشری اللہ اول آدم علیہ السلام پیدا کرے دے رست ہوا بھی پیدا کرے دا اللہ دا دی اکسم کولیش اللہ دی تا اشارہ اکڑا کہ دا دنیا نظام چلی گی دا دنیا مشری پکار دا دا دنیا واک اختیار ظاہری تصرف پکار دے نو اگا سڑی لپکار دے خود بل طرف تے خزا پیدا کڑا نو دی طرف تے اشارہ اکڑا چھ خزا سا ابس مخلوق ندے او دا سڑے ٹول کارون نشی کولے بازی کارون دا چی دی چھ دا بخزی تا پکی انتہائی محتاجی دا دی وجن اللہ رب العزت پا جنت کے او دا جنت پا زندگی کی چھ ہر قسم خوشحالی شتا بیام دا خزی کمیں انسان تا محسوس کڑو چھ دا خزی کمیں تا تا محسوس کے دل پکار دی او خزی پیدا کڑا نو خزا خاون سڑے او خزا لازم او ملزوم دی خو باز اچت کارون دی اگے ساڑی تو اسپارل دا بار کارون دی حکومتی کارون دی دولتی کارون دی معاشی کارون دی دا سفارت کارون دی دا بسڑے کئی اللہ قرآن کے اعلان اوکو الرجال قوامون علی النساء سڑی با واقدار وی سڑی با نگرانان وی سڑی پا دے خبر پوئی گی او خز تیدکور زندگی حوالہ کلا نو خز عزت مندو اسلام اولا دیر عزت ور کرے دی نو چھ سوک دا آواز کئی میرا جسم میری مرضی زما بدن زما مرضی دا جملہ غلط نارا دا دا خزی حقوق منگم منو دا خزی حقوق دا طول و نزیات اسلام ورکڑی دی دا اسلام نمخ کی خزو سر ناروا سلوک
کیدلو د اسلام نمخ کی خزی یو زناور گنل کیدلو چا بورتا جانور ویلو چا بورتا زناور ویلو چا بورتا شیطان ویلو چا بورتا بلا ویلا چا بزنده درگور کولی جوندی به پزمک خخولی چا بول میراث کی سنور کولا چا با یو بنده دنیا نه گنلو چې خاون به مرشو په اور کی به ستی کولا اسلام رالو اسلام خزی یو بهترین حقوق ورکړو بہترین حقوق ورکڑا بازی کارونو کی خزل دمر عزت ورکڑے چھ سڑی نے زیات عزت ورکڑے بیا خزا ولی دا اعلان کئی چھ زدہ سڑی برابر کے گما منگو اختا تا دا سڑی نم بازو زینو کی زیات عزت درکڑے شوے دے دا خو تپ اسلام اعتراض کے تپ دین اعتراض کے تد اسلام پا حقانیت بان اعتراض کے تد پاکستان پا قانون پا آئین بان اعتراض کے تد پاکستان چکم مشران دی پاگوی اعتراض کے زما بدن زما دے رش قرآن نہ تپوسو کا قرآن سوئی قرآن وی پیغمبر تا اے زما پیغمبرا دا اعلان اوکا ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین زما ٹول منزنا زما ٹول عبادتنا زما جون زما دا مرگ نبات زندگی دا ٹول چکم دے دا اللہ دا رب العالمین دا وبذالک امرتو پدی خبر باندې ما ته حکم شوی دی زب شرک نہ کوما او زب دا خبر ته سرک دما نو زمنگ بدن دا اللہ دے زمنگ ظاہر دا اللہ دے زمنگ باطن دا اللہ دے تردی پوری انسان تا گور اللہ سمر شرافت ور کڑے دے او دا انسان بدن ٹول ہر صدا اللہ دی اللہ پہ انسان باندې خودکشی حرام کڑے دا کدا بدن ستارے پکار دے چتا تا خودکشی جائز وے انسان خودکشی نشی کولے او خپل زان نشی پانسی کولے دا غرنگی انسان خپل آزا بل نشی ور کولے زما لاستا زما سترگستا دا انسان بل نشی ور کولے تر دی پوری انسان خپل وینه بغیر د ضرورت نه بل چاله نشی ور کولے انسان یو خزر خپل مور بی بی دا خپل بچی له دوو کالو پوری پی ور کولے شی دوو دونیم کالو نه چی غټ شی یو ساس کې چې د زوی په خله کې اچي دا غی دا پاره حرام دی ام دغه پی دی ام دای بچی دی خپل غټ بچی له خپل پی نشی ور کولے نو کم د زمنګ مرزی زمان مرضی نشتا بیا انسان باندې اللہ اوقات را ولی اللہ استا سنگ مرضی دا تو خود دنیا تخپل مرضی سرا غرم نہ دے اگر ورز دیر شوا هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا اے انسان اگر ورز دیر شوی ستا نوم نشان نو نہ پوبو کے موجود وے نہ پسہرا کے موجود وے نہ دنیا کے موجود وے نہ آسمان کے موجود وے ستا خو نم او نشان ہم چانہ پہ جان دو تما دنیا ترا اڑے تان اگ دور ہیر شو او بیا تما شموالی کے رالی محتاج وے لاس کے دے طاقت نو خبو کے دے طاقت نو سترگو کے دے صحیح طاقت موجود نو لاس دے موجود اس دی نشی نیولے لا لکا یدن تبتش لاس کے دے طاقت نو چس دی نیولے وے لا لکا رجلن تمشی دا سخ پی دی نوی چی تپی گرزے دلے وے کم دے طاقت تو ارحان کے اللہ تا محتاج او بیا چکل استا دن با دن غٹی دلی سا پخپل عمر بانے طاقت نشتا پخپل مشوم والی دی طاقت نشتا لاری غٹ شوی تا دا طاقت نو چی تا جنی پیدا کیگی که الگ پیدا کیگی کم جنی غواری چیز جنی پیدا وی باز وقتی یو الگ دا غواری چیز جنی پیدا وی نا نا دا دا بلچا مرزی دا دا ستا بدن پا اول اور ستا طاقت نو چی مشوم شوستا طاقت ختم تا بلتا محتاج بیا غٹ شوستا طاقت ختم دا مشوم والی طاقت دے ختم بیا واپس بوڑا شوی بیا دے طاقت ختم بیا آخر کی دا مرگ پنجی تاکہ خخش وے اذا جاء اجلهم فلا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون بیا چھ مرگ در کے خپل پنجی خخ کڑلی ستا بدن ستا مرضی نہ واوت دنیا نہ لاڑے تانو گختل تاویل دلور وعدہ کول دی تاویل زدویم وعدہ کوما تاویل زما بچے بغٹ شی تاویل زبا دا دفتر تا زبا دفتر تا زما زبا کور جوڑو ما زبا بیلڈنگ جوڑو ما زبا ترقی کوما ستا پٹول ترقی باندی اوبو رالی او تیخ پلی مرضی تپری نغس دی انسان پا خپل زان مانی سے اختیار دی انسان بیماری کی سوک واری چیز بیماری ما زما بدن دے زما طاقت نشتا انسان مرگ نگواری مر پیراشی زما طاقت نشتا نو دا نارا غلطا نارا دا میرا جسم میری مرضی دا ندی ویل پکا دا خزو دا حق نارا لگول صحیح خبر دا چی منگ لحق پکار دے چی دا خزو نا حق سو خوری شریعت ولا حق ورکو شریعت ولا صح حق ورکو اسلام خزل حق ورکڑے دے
چې کله ماشوم وي پلار حق په پلار باندې دی، چې کله غټه شي حق پرور باندې دی، چې کله د واده قابل شي حق په خاوند باندې دی، چې کله خاوند مړ شي حق په بچو باندې دی او په زامنو باندې دی. تعالی خو اروا حق ملاویږي. څومره عزت ورکړو د اسلام نمخ کې به د زناورو په شان تا ته قتل کېده. اسلام آواز ولګو چې دم یو انسان دی، ستا نفقه په پلار مقرره کړه، کله په ورور مقرره کړه، کله په خاوند مقرره کړه، کله په بچو باندې مقرره کړله. او تاله خاوند ته وویل چې ته پردی لور کور ته راوړې، بیل پالنګ به ورکې، بیل بیډ به ورکې، بیل کټ به ورکې، بیل کمره به ورکې، تی د خپل مور نه جدا کړلې. تا د پاره چې کم دی دا الګ د خپل مور نه جدا شو، د خپل پلار نه جدا شو. پہله به د پلار په کمره کې سملاستو، اوستا کمره کې سملی. پہله به د مور په کمره کې سملاستو، اوستا په کمره کې سملی. د مور نفقه پہ واجب دا، ستا نفقه پہ واجب دا. دا ټول حق انسان دا اوچت انسان چې بادشاہت دا کئی، ستای خادم جوړ کړو. لوی بادشاہ دے، ټول رعایا غته سلام کئی. بادشاہ چکم دے، ستا خادم دے، ستا کور ته تالن وړی راوړي. بادشاہ لا خلق کپڑی روڑی، ستا بادشاہ ستا خادم دیتا لا کپڑی روڑی. بادشاہ لا خلق خوراکونه ورکئی، ستا بادشاہ خاون ستا د پاره غلام دیتا لا خوراکونه مهیا کئی. سمر علی عزت بادشاہان د خزو خادمانو ګرځول. او بیا عزت مندو تی د بچو د پاره جنت جوړ کړي. او دغه نه په میراث کې د له حصہ پیدا کړه. کمور خپل عیسا، کلور خپل عیسا، کخز خپل عیسا، کخور خپل عیسا، د ټولو حصے چې کوم دی بیان کړي. بیا قرآن کې د خزو حصے اصلا بیان کړي دي، د سړو حصے طبعاً بیان کړي. وای سړو له بس عمر ورکه، وای د خزو په شان به ورکه، د خزو حصے اصل وګرځول. بیا چې ته لږ غټه شوې، څومره عزت یې درکړو، ته د واده وخت ته ورسېدې، بلوغ ته ورسېدلې، تا پسې ښکلي رشته راله، لس پنځلس کسان رال، ښځې رالې، بله ورځې نکریزې راوړې، بله ورځې جوړې راوړې، بله ورځې صندوقان راوړو، بله ورځې تاله پیزار راوړو. واده ستا لس کاله بعد دی، پنځه کاله بعد دی، اوسه پورې الکان او سړي راځي، تاله چې کوم دی نکریزې راوړي، تاله صندوقان راوړي، تاله کپړې راوړي. وای ولې؟ وای دا په موږ ګرانه ده، زموږ کور ته راودېږي. د مخکې نه تاله چې کوم دی انتظامات کوي. بے چې ته غټه شوې، تا پسې ښکلی موټر کې رال، موټر اسې مزیدارو. ویل نه، دې باندې سیرې ولګوئ، دې باندې د ګلاب پاڼې ولګوئ، په دې باندې د انځور ګلونه ولګوئ. ولې؟ موږ ناوې پسې زه دومره عزت دی. په کار دارې لاشا هندوستان ته، خلکو ته وګوره، جینۍ م ورکوي، پیسې م ورکوي. تاله چې کوم دی محرم ملاو شو، تا ته عزت هم ملاو شو. تا پسې خلک کور ته رال، سپینګیري کسان پکې شته، نوجوانان پکې شته، پټاخې لګې دی چې کوم دی کیږي، ډزې کیږي ستا د پاره. خلک څنګه څومره سینګارونه کوي، څومره پیسې ستا د پاره ضایع کیږي. ولې؟ ستا د وجې نه. الګ ته څوک ګورم نه، ټول د جینکۍ د پاره تیارۍ نه شروع وي. ښځې اسلام دومره عزت ورکړی دی، زموږ معاشره ول دومره عزت ورکوي. بیا هم ته په اسلام اعتراض کې چې اسلام کې زما عزت نشته، په اسلامي ملک زما عزت نشته. تاله خو هر کور کې عزت ملاوي، هر کور والا ناوې پسې ډولۍ وروړي کنه، موټر ورپسې ورولي کنه، دا ټول عزتونه ورکوي. سړی چام ډولۍ کې کینه نه ول، نور ته سواړي د اسلام خلاف را پاسېدلې، د اسلام پس د اسلام آباد په سړکونو باندې به ګرځي، اوازونه به لګې. راشه اسلام مطالقه، څومره عزت یې درکړې تاله. دا کمی خزی دی عزت مندو چې خزی خراب ای، دا هغه خزی دی چې امریکای نه او یورپی ممالکو نه او مغربی ممالکو نه راغلی. زمون خزی د ټی وی په ذریعہ باندې، د مارچونو په ذریعہ باندې، او د دې ذریعہ باندې کورون نه بار رو باسی. شاعر وای، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جکا جو غیر کے آگے نہ من تیرا نتن. وی د خپل ځان فکر وکا، غیر ته چې کوم دې سر مکه تا کوا، نه بده من پادشي، نه بده تن پادشي. الله تعالی ډیر عزت درکړي. نو اسلام د وجنه خزو ته ډیر عزت ملاو شوی دی.